داسه شه ده یار مخکې کاړه یار وې یار دا کا سوال خوري ګوره یار دماغ مور ته خرابې کې فاب اخو کا کنا باروزا زبر باروزا داسه دی راوزا بار باروزا راووتو نری کسته مړه ته ته پرې ته ما دې ته پرې دې ته ورسمه دې ته په دې ګاړې کې نه دې ته ز سړټوب خېما مړه اے نری کس دې ګاړې ته ولای چې په دې خوخ نه دې سوو یخه په خپل نه پیګری ورسواله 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 یالا لاړو یالا خیر یالا خیر